سلامونه. که غواړئ چې دغه رقم د سبسکرایب بټن او دغه رقم خپل د فیسبوک، ټویټر، انسټاګرام او هر شی چې تاسو لرئ د هغه پتې په دا ډیزاین تاسې جوړې کړئ، نو ویډیو تر پایه پورې وګورئ. په دا ویډیو کې تاسو ته د ټوله طریقه درښیم چې څنګه کولی سئ چې دا تاسو په خپل موبایل کې جوړې کړئ. نو د ویډیو د شروع کولو مخکې یوه هیله درڅخه کوو، که مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ او په څنګ کې د ګنټۍ نښان ووهئ ترڅو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي. نو اوس به راسو د ویډیو په طرف باندې. تاسو به د ټولو مخکې پیکسلیپ ډاونلوډ کړئ. پیکسلیپ تاسو د پلی سټور څخه هم ډاونلوډولی سئ، خو د ټلګرام څخه تاسو په پښتو پیکسلیپ ډاونلوډولی سئ. د دې دواړو لینکونه زه تاسو ته په ډسکرپشن کې ایږدمه. نو پیکسلیپ چې مو خلاص کړ، د هغه بعد کې به تاسو دلته دا د یوټیوب صفحه انتخاب کړئ. دا به پر کلیپ کوئ، بیا به تاسو دا ریموو کړئ، دا به جنیا خواته کړئ. د هغه بعد کې به تاسو دلته دا ټوله صفحه زرغونه کړئ، رنګ به تاسو زرغون انتخاب کړئ. دا چې مو زرغون انتخاب کړئ، د هغه بعد کې به تاسو دلته یو سپین شکل تاسو پر جوړ کړئ. دلته چې ځکه چې تاسو به بیا دلته خپل د یوټیوب هغه تصویر و هغه نوم تاسو انتخابوئ. دا چې مو انتخاب کړئ، دلته به تاسو هغه تصویر راپورته کړئ چې تاسو په خپل یوټیوب پر پروفایل لګولی دی. هغه به تاسو راپورته کړئ دلته، او هغه به داسې په دا ګردي سایز کې تاسو انتخاب کړئ، داسې ګول به یې. بیا به تاسو هغه دلته داسې کوچنی کړئ چې په دا سپین صفحه باندې راشي، په دا سپین شکل به تاسو دا کښېږدئ. دا چې مو په دا سایز برابر کړئ تاسو، بیا به تاسو خپل نوم ولیکئ، هغه نوم چې تاسو په یوټیوب ته ورکړی دی. هغه به دلته تاسو ولیکئ، چې ومو لیکئ هغه به راواخلئ، دلته پر دا سپین شکل به تاسو دلته کښېږدئ او کلر به یې تاسو تور کړئ. بیا به تاسو برابر کړئ، د تصویر په بغل کې په هغه صحیح اندازه باندې راشي، مطلب نه ډېر غټ نه هم ډېر کوچنی وي. او بیا به یې تاسو دا لیکایي چې دی دا به تاسو ډبله کړئ چې داسې څه موټه ښکاره سي. دا چې مو هم وکړه، د هغه بعد کې تاسو تصویر سیو کړئ، موبایل کې تاسو نوټ کړئ. بیا راسئ تاسو انشاټ خلاص کړئ. انشاټ لینک چې دی په ډسکرپشن کې مې هم درته ایښی، او تاسو د پلی سټور څخه هم ډاونلوډولی سئ. هغه تصویر راپورته کړئ، کوم تصویر چې تاسو اوس نوټ کړئ. هغه چې مو راپورته کړئ، دلته تاسو یې د اندازه یو څه ورغټه کړئ، چې مطلب داسې یو 15 سکنټه داسې یو څه غټه اندازه سي. او دلته بیا تاسو هغه د سبسکرایب بټن راپورته کړئ. سبسکرایب بټن تاسو د پیکسبې څخه ډاونلوډولی سئ. که چاته نه معلومیږي، د دغه ویډیو په پای کې د پیکسبې څخه د سبسکرایب بټن ډاونلوډولو طریقه هم تاسو درته ښیم. هغه چې مو راپورته کړئ، دلته تاسو د دا سبسکرایب بټن دا زرغون بیکګراوند تاسو ډیلیټ کړئ. دا چې مو داسې ریموو کړئ، بیا به تاسو د دې ځای انتخاب کړئ چې پر کوم ځای تاسو راپورته کوئ. دا پر دغه ځای ښه خوندور برابر راځي. او وروسته د هغه اضافه تصویر تاسو ځینې لرې کړئ، یوازې د سبسکرایب بټن په اندازه تاسو دا تصویر پرېږدئ. دا بیا تاسو سیو کړئ. بیا طریقه درته ښیم په دغه ویډیو کې چې تاسو څنګه دا بیا په خپله ویډیو باندې دا ولګوئ. ویډیو دا د سیو شو. تاسو اوس راسئ په دغه انشاټ کې تاسو یو ویډیو راپورته کړئ چې تاسو غواړئ چې دا سبسکرایب بټن په هغه ویډیو کې تاسو کښېږدئ. چې تاسو خبرې کوئ، اول ته ووایئ چې زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ، ستاسو ګنټۍ به ووهل سي او ستاسو چینل به هلته سبسکرایب سي. زه مثلا اوس دغه ویډیو انتخابوم، تاسو بیا بعد کې هغه ویډیو راپورته کړئ، کومه ویډیو چې تاسو د سبسکرایب بټن دا اوس تاسو پر ولګوئ، تاسو به هغه راپورته کړئ. دا دی هغه زه راپورته کوم. بیا به تاسو د دې دا زرغون بیکګراوند دا به تاسو ریموو کړئ یا بیا ځینې ډیلیټ کړئ. په دا طریقه تاسو د زرغون بیکګراوند ځینې لرې کړئ. دا چې مو ځینې لرې کړئ، بیا د دې سایز تاسو غټولی سئ، کوچنی کولی سئ، چیرې تاسو ایږدئ پر هغه ځای یې تاسو کښېږدئ. دا او په دا انیمیشن کې تاسو دا انتخابولی سئ چې څه رقم دا سبسکرایب بټن پر ویډیو باندې راپورته سي او څه رقم بیا زموږ د ویډیو څخه دا لرې سي. د دې سبسکرایب بټن د جوړولو همدا طریقه وه. دا تاسو کولی سئ چې د ویډیو په سر کې خپل د خبرو په جریان کې، د ویډیو په منځ کې او د ویډیو په پای کې تاسو کولی سئ چې دا ولګوئ یا یې استعمال کړئ. او بل که تاسو غواړئ چې دغه رقم ادرسونه تاسو جوړ کړئ چې پر هغه ستاسو پر ویډیو باندې ستاسو د فیسبوک، یوټیوب، انسټاګرام او ټویټر ستاسو هغه ادرس یا ستاسو د پروفایل نوم ښکاره کړئ، دا طریقه هم درښیمه. دا هم د پیکسبې څخه موږ ډاونلوډولی شو. که مو سر نه په خلاصېدی، د ویډیو په پای کې درښیم چې تاسو یې څنګه را ډاونلوډ کړئ. دا به تاسو دلته راپورته کړئ انشاټ کې، تاسو بیا وګورئ. دا به صرف سپین خالي به وي. دا دلته تاسو خپل نوم ولیکئ یا خپل د یوټیوب او فیسبوک هر شي پته چې تاسو دلته ولیکئ. بیا دلته کوچنی کړئ او پر دا سپین خطه یې تاسو کښېږدئ یا پر دا سپین شکل یې تاسو کښېږدئ. دلته په هغه اندازه برابر کړئ چې پر دا سپین شکل باندې برابر راسي. بیا تاسو ویډیو سټارټ کړئ، څنګه دا سپین شکل ښکاره سو، تاسو خپل نوم پر هغه برابر باندې تاسو کښېږدئ. بیا ویډیو شروع کړئ او تاسو یې وګورئ چې په هغه اندازه دی یا نه دی. ویډیو شروع کوئ او هغه اندازه یې ګورئ. اوس دا په دا اندازه باندې صحیح سو. بیا تر کوم ځای چې دا ختمیږي تر هغه ځای تاسو وګورئ چې مطلب په ختمېدو کې هم باید چې هغه سپین بیکګراوند ختم سي او هلته زموږ نوم هم ورسره ورک سي.
اوس یو څه نور دغه موده یو څه زیاته وه چې د سپین شکل تر وخته پورې پاته سي. دا په هغه اندازه صحیح سو. اوس د فیسبوک پته چې ده دلته دا خپل نوم ډپلیکیټ کړي یا که په فیسبوک کې به بل نامه آی ډي لري هغه نوم ولیکي، خو زه په دغه نامه آی ډي لرمه، زه دا ډپلیکیټ کوم. بیا دلته پر ګورمه چې څنګه پر هغه سپین خط چې راپورته سي پر هغه اندازه به زه دا خپل نوم دلته سیټ کومه. تاسو ورته ګورئ دلته دا هم صحیح سو. په دغه رنګه تاسو د ټویټر او انسټاګرام هم دغه خپل پته دغه رقم ډپلیکیټ کړي یا یې د سره ولیکئ او په دغه رقم یې په دغه ویډیو باندې پر دغه سپین خط باندې تاسو برابر کړئ. زه د ویډیو سپیډ زیاتومه، تاسو په همدغه طریقه په خپلو موبایلونو کې دغسې د خپل د فیسبوک ادرس، د ټویټر ادرس، انسټاګرام او د یوټیوب ادرس په همدغې طریقه تاسو جوړولی سئ. دا چې مو دلته برابر کړه بیا ویډیو په خپل موبایل کې سیو کړئ. چې هر وخت مو ویډیو جوړوله نو پر هغه ویډیو باندې تاسو دا راپورته کړئ او دا زرغون بیکګراونډ یې ډیلیټ کړئ او ستاسو پر ویډیو باندې به ستاسو د یوټیوب، فیسبوک، ټویټر او انسټاګرام او دغسې نور ادرسونه مطلب چې تاسو یې جوړ کړئ بیا به هغه ښکاره کېږي خلکو ته چې تاسو په دغو ادرسونو یا په دغو نومونو په یوټیوب، فیسبوک، ټویټر او انسټاګرام کې تاسې اکاونټونه لرئ. دا و د سبسکرایب بټن د جوړولو طریقه. تاسو کولی شئ چې په همدې طریقه داسې ویډیووي، داسې ادرسونه او داسې سبسکرایب بټن د ځان لپاره جوړ کړئ. او اوس راسئ که غواړئ چې دا سبسکرایب بټن ډاونلوډ کړئ په ګوګل خلاص کړئ. ګوګل کې تاسې پیکسیبي ولیکئ. پیکسیبي چې مو سرچ کړئ بیا دا لومړی پر کلیک کړئ. دلته چې دا صفحه درته راوړو تاسې ویډیو انتخاب کړئ. دلته تاسو ولیکئ سوشل میډیا بټن. سوشل میډیا بټن چې مو ولیکئ تاسو یې سرچ کړئ تاسو ته به دا صفحه راسي. دا صفحه چې راغله تاسو لاندې راسئ. لاندې چې ښه راغلاست تاسو دلته دا 30 سکنډ دغه ډیزاین چې دی تاسو به دا ډاونلوډ کړئ. دا اوس چې ما دا 4 ادرس ته یوټیوب، فیسبوک او انسټاګرام او ټویټر ادرس باندې مې جوړ کړی هغه مې پر دا ویډیو جوړ کړئ. تاسو به دا د دا ځای څخه ډاونلوډ کړئ. او بل هغه بل د سبسکرایب بټن او د ګنټۍ نښان چې ورسره راځي هغه به تاسو ولاړ شئ په سرچ کې بیا تاسو سبسکرایب بټن ولیکئ او سرچ به یې کړئ. بیا به تاسو ته دا صفحه راسي. تاسو بیا لاندې راسئ. چې لاندې راغلاست تاسو بیا دغه 10 سکنډ ویډیو چې ده تاسو بیا دغه انتخاب کړئ. هغه سبسکرایب بټن چې دی هغه دغه دی. تاسو د دغه ځای څخه ډاونلوډولی سئ او دغسې تاسو هر کوم سبسکرایب بټن وغواړئ د دا ځای څخه تاسو ډاونلوډولی سئ په اسانۍ سره او بیا تاسو په خپل ویډیو کې استعمالولی سئ. ګرده به په زرغون بیکګراونډ کې وي. ډېر په اسانۍ سره تاسو کولی سئ. نو که مو ویډیو خوښه سوې وي درسره لایک یې کړئ او شیر یې کړئ تر څو نور ملګري هم ګټه ځینې واخلي.